اوس خپل مین پروجیکټ له راځو او دا کوم سایټ چې دی دا جوړو. د ټولو اول خو ما سره دا لوګو نشته، نو زه به دا لوګو ډاونلوډ کړم. لوګو ټیک، نو لوګو شو ډاونلوډ. دی به زه خپل کوم پروجیکټ دغه چې دی هغې ته به یې کاپي کړم. دا ریسورسز فولډر کې به زه یو فولډر جوړ کړم ایمیجز. ټیک شوه ایمیجز فولډر مې جوړ کړو او دې ته مې کاپي کړو او دې له به زه نوم ورکړم لوګو، لوګو ډاټ پی ان جي. نو دا راغله لوګو. ټیک، اوس په کوډ له راشو. دا به ترې لرې کړو، دې ضرورت نشته. دې به داسې کړو او بوټسټریپ کمپوننټس له به راشو. نیویګیشن بار، نو یو دا نیویګیشن بار دی. ټیک شوه مختلف په دلته کې نور هم ورکړي، دا ډیفرنٹ نیویګیشن بارز دي. ټیک ده، نو مونږ به ترې راواخلو. هغه فرسټ والا چې کوم و هغه صحیح و. ټیک ده، مونږ به راوالو نیویګیشن بار د دې ځای نه. دا به زه کاپي کړم، په دې کاپي ټو کلیپ بورډ چې کلیک کړم نو دا څونه کوډ چې دی دا دې ځای نه کاپي شو. اوس به زه راشم دې خپل کوډ له نیویګیشن بار به زه داسې ډایرکټ نه پیسټ کوم، څنګه کوم سټرکچر چې موږ الریډي مخکې هم پروجیکټ یې کړی دی هغه شان به کنټینیو کړو. زه به اول ایډ کړم دلته کې هیډر. هیډر ټیک شوه، هیډر مې ایډ کړو. په هیډر کې دننه به زه دا نیویګیشن ایډ کړم. په هیډر کې دننه نیویګیشن به ایډ شو. دې به زه په جدا کې کولاو کړم. ټیک ده، خو اوس دی چې دې سایډونو ته تللی دی، سایډس ته رسېدلی دی. نو دا ځکه سایډس ته رسېدلی چې باید ډیفالټ چې دا کنټینر فلویډ دی او لکه دی بالکل سایډس ته ځان رسوي. دا به زه دغه شان په یو کنټینر کلاس کې بند کړم چې داسې راشي. د هغې لپاره موږ ویلی کنټینر. نو بوټسټریپ هم کنټینر کلاس ورکوي. که زه په دې هیډر باندې کلاس اپلای کړم کنټینر، ټیک ده، او اوس دا وګورم نو په دې باندې کنټینر اپلای شو. ټیک ده، دی اوس دغه شانتې سینټر ته شو. ټیک ده، او د دې دا کوم بیکګراوند چې دی په دې باندې به اوس دغه کوو پراپرټیز اپلای کړو. نیو بار لایټ که دا ځای نه دا نیو بار لایټ کلاس کټ کړم. ها اپلای شو. د ټول اول خو به داسې کار وکړم چې ځینې به زه سیوایي شیزونه لرې کړم او دی به زه داسې کم لکه د دې په شان دې سایډ ته به لوګو راولم او دې سایډ ته به راولم دا منیو آیټمز. نو زه به داسې کار وکړم چې کوډ ته به راشم او که دا کوډ زه وګورم د ټولو اول په نیو بار کې دا یو ډیو اغستی شي کنټینر فلویډ. ټیک شوه، او دا ټول کوډ چې دا په دې کې بند کړی دی. ټیک ده، په دې کې بیا دلته کې یو ای ټیګ اغستی په هغې کې لیکلی دی نیو بار. مطلب دا چې زموږ لوګو چې دا هغه په دې کې راځي. په دې ای ټیګ کې به زه یو ایمیج والم. ایمیج سورس که زه دې له ورکړم نو هغه دی ریسورسز دی. په ریسورسز کې په ایمیجز کې لوګو، نو دې ته ایډ شو لوګو او آل ټیګ ورته هم زه ایډ کړم چې او ایس اپریټینګ سیسټم. ټیک شو، نور که تاسو ایډ کوئ نه ایډ کوئ. لوګو راغله دلته. ټیک، نه چې دا کوم سرچ بار دی دا به زه ختم کړم ځکه دا سټیټیک سایټ دی زموږ د دې سرچ بار ضرورت ورته نشته. لرې به یې کړم دغه سیټ نه به زه لرې کړم سرچ بار. سرچ بار چې دی دا فارم، دا کوم فارم چې دی دا ټول دی سرچ بار. د دې ځای دا فارم ما لرې کړو. اوس راغله منیو. په منیو کې به زه هم پاتې کړم. دا کوم ډراپ ډاون چې دی دا به پکې هم پاتې کړم.
ټیک ده دا د ټوله منیو نه دا ان ordered list څه دی په دې کې ټوله منیو پراته ده نو اوس به زه منیو لکوټې ایډیټ کړم په هغې کې لیست آیټم دا دی اولنی یو دی هوم خو به وي نور پکې څه دي هوم دی یو به جنرل والم جنرل ټیک شوه نو دویم چې دا لینک لیکلی دی دې له به زه ورکړم جنرل جنرل شو دریم په هغې پسې دا ډراپ ډاون چې دی ته به کمپیوټرز ولیکم وینډوز او لینکس دغه به پکې والم نو دا ډراپ ډاون ته به زه ولیکم چې کمپیوټرز په دې ډراپ ډاون کې په دې ډراپ ډاون توګه دا یو ایل آی دی ټیک شوه څنګه دا ټول چې دی په یو ایل آی کې دی په ایل آی کې دننه یو ای دی دغه شان دا هم یو ایل آی دی په دې کې دننه ای دی په ای لیکلی دی کمپیوټر او دې له کې رول ورکړی دی بټن او آی ډي نو بار ډراپ ډاون ټیک شوه دله چې کومه آی ډي ورکړې ده نو مطلب دا چې کله په دې آی ډي باندې په دې بټن باندې کلیک شي نو لیب نو دا یو به کولاویږي دا کم دغه چې ده نیو بار دې سره دا نیو بار به کولاویږي ټیک شو نو په دې نیو بار کې اولنی دل کې ایکشن دی د ایکشن په ځای پکې زه ولیکم چې کمپیوټرز سوري وینډوز ټیک شو او سیکنډ چې کوم دی هغې کې به ولیکم لینکس دا راغلی او دا یو به ترې لرې کړم سمثینګ ایلس په دې کې ایچ آر چې دی دا یو لاین چې شو شوی دی نو که دا موږ خپل دغې کې یوز کوو نو یو ایچ آر یوز کړی دی او هغې له کلاس اپلای کړی چې ډراپ ډاون ډیوایډر دا به تم لرې کم نیم دی پکار او دا یو مې هونه دی پکار دوه دي پکې هغه دوه رالو او دی به زه کانټیکټ کړم ټیک شو دا کانټیکټ پیج چې دی به زه کانټیکټ کړم نو کانټیکټ لپاره سیم دغه طریقه ده ایل آی به یې والم ټیک شوه په ایل آی کې به زه ای واخلم او ایچ رف په یې زه لاندې داسې پرېږدم او دې کې به زه ولیکم چې سی او این ټي ای سی ټي کانټیکټ ما ولیکو خو که دا اوس داسې شو کېږي ځکه داسې شو کېږي په دې باندې ما بوټسټریپ دا نور کلاسونه اپلای نه کړو کلاس دی ډراپ ډاون آیټم دا کلاس به زه په دې ای ټیګ باندې اپلای کړم کلاس دی ډي آر او پی ډاون آیټم ټیک شو هغه کلاس پرې اپلای شو نو دا دغه شانتې شو دا کانټیکټ خو ما دلته ایډ کړو ساري دا کانټیکټ په دې ډیسیبلډ پسې ایډ کړو د دې نه به زه دا ریموو کړم دلته نه دی پکار دا یو ایل آی چې دی په دې ای په دې کې به زه دا دلته کې ولیکم چې کانټیکټ ټیک شو دلته کې راغی کانټیکټ دلته کې دا کلاس ایډ شوی دی ډیسیبلډ دا ډیسیبلډ کلاس چې زه لرې کړم نو دی به برابر شي ټیک ده په دې باندې زه اوس کلیک کولی شم دا مینیو دې سایډ ته ده یو خو دا چې دا ریسپانسیو ده ټیک شو هغه مسله د دې نشته ټیک خو په دې کې یو دا چې دا به زه دې سایډ ته کومه چې دې سایډ ته راورسي لکه څنګه چې په دې یو سایډ کې دلته کې رارسېدلې ده د هغې دپاره دا کوم ټوله مینیو دا نیویګیشن دی دا په یو ډیو کې بند کړي په دې ډیو کې چې دی یو دا ای ټیګ راغی ټیک شو دا چې دا په دې کې دا لوګو ده زموږ د سایټ بیا په دې پسې دا بټن ده دا بټن به کله شو کېږي دا بټن به هله شو کېږي کله چې دا سکرین سایز وړوکی شي نو دا بټن چې دا د دې کوډ دا دی بټن او کلاس نیوبار ټوګلر او ټایپ بټن او دا پراپرټیز په دې باندې دا ټول اټریبیوټس اپلای شوي دي ټیک شو دا ټول په دې باندې اپلای شوي دي نو په دې دا بټن شوه بیا په دې پسې ورپسې دا ډیو څه دی په دې ډیو کې چې دی دا دغه شو کېږي دا کوم منیو چې دی دا پکې شو کېږي نو دې چې دی مارجن نو که په دې ډیو باندې زه پراپرټي اپلای کړم مارجن لیفټ او آټو ټیک شو اوس دې ته ګورئ
ټینګ چې په دی یو دی کسان مارجن لیفت آټو دا پراپرټي کنفرم کوم بیا اپلای ټیک بوټسټریپ خپل پراپرټیز لږ اپډیټ کړي دي او دا اوس مارجن لیفت دا پراپرټي دغه کړي که تاسو فرض کړل دی کې سرچ کول غواړئ که نه نو دلته کې دا سرچ آپشن دی که فرض کړه دلته کې پیډینګ یا مارجن باره کې پراپرټي سرچ کوم نو زه دلته کې سرچ کولی شم ټیک ته تاسو دلته کې ښکته راشئ یوټیلیټیز ته او په دې یوټیلیټیز کې سپیسینګ څه دی سپیسینګ دا چې دا کولاو کوي نو دلته کې چې د سپیسینګ باره کې ویلي دي مارجن او پیډینګ باره کې نو چې مارجن دپاره ام یوز کېږي پیډینګ دپاره پی او سایډز کم فرض که ټاپ مارجن ټاپ نو ټي بی د باټم دپاره اس چې دی د لیفټ سایډ دپاره او ای چې دی دا د رایټ سایډ دپاره او ایکس چې دی په بات سایډ مطلب لیفټ رایټ سایډ دواړو سایډ ته پراپرټي اپلای کوي او واي ټاپ باټم ته پې اپلای کوي او بیا څونه اپلای کول غواړئ 0 1 2 4 5 دا مختلف دغه پې اپلای کوي ټیک شوه او آټو چې ورته اپلای کوي نو اټومیټیکلی کم آټو پراپرټي چې هغه پې اپلای کېږي نو دا یو کم دغه چې لیکي چې ما ام ال آټو ولیکو دا ام ال نه دی دا مارجن لیفټ په ځای چې دی هغه دی ای ام ای نه ساري ام اس نه دی لیفټ سایډ دپاره چې کوم یوز کېږي هغه دی دا یو دی ام اس دی مارجن لیفټ آټو دې شو دې طرف ته خو پوره اخوا ځکه نه شو چې په دې باندې دلته کې یو بله پراپرټي اپلای شوې ام ای آټو ام ای مطلب آټو مطلب دا چې رایټ سایډ نه دی اټومیټیکلی مارجن آټو نو د دې سره دی راغلی دی رایټ سایډ ته چې اوس ورته ما ام اس آټو کو مطلب لیفټ سایډ نه ورته آټو مارجن اپلای کړم دی راغی دې سایډ ته ټیک شوه د دې سره د دې دا پرابلم سالو شو اوس دا لوګو وړوکي کوو نو دا چې دی دا اسان ده دا کم دغه چې دی نیویګیشن برینډ دا کلاس به زه کاپي کړم یا که فرض کړي ته زه بل لوګو کلاس ایډ کول غواړم هغه خو ما دا شته کلاس کاپي کو او دلته کې به زه ریسورسز کې به زه یو فولډر جوړ کړم سی ایس ایس فولډر مې جوړ کو او په سی ایس ایس کې به زه یو فایل جوړ کړم سټایل ډاټ سی ایس ایس ټیک شوه په دې کې به ما سټایلز پراته وي او په هغې کې به دغه کلاس زه کاپي کړم کاپي پیسټ او په دې کې به زه دې ته پراپرټي ولیکم چې په دې کې چې کم ایمیج دی د هغې ویت په شنو نه شي ویت به 100% شي ټیک په دې کې اوس څه چینجز رانغی ټیک او زه به ویم چې دا کم ایمیج چې دی د دې ویت دې شي فرض کړم چې 50 پکسلز ها دا ځکه نه کېږي چې دا ورسره مونږ لینک کړی نه دی خپل سی ایس ایس فایل به مونږ دلته لینک کوو سی ایس ایس فایل به ورسره لینک کوو خو کم بوټسټریپ فایل چې دی هغه به بره لینک شوی او د هغې نه لاندې به مونږ خپل کم فایل ایډ کوو هغه به د دې نه لاندې د دې دپاره که مونږ د بوټسټریپ څه پراپرټیز ور ایډ کوو نو هغه به بیا کار کوي که مونږ دې لاندې لینک کو بیا به هغه پراپرټیز کار نه کوي ټیک شوه نو فایل ورسره ما لینک کو دې سره اوس ګورم ټیک شو دا دی راغی داسې ویت مو ورته 50 پکسلز اپلای کړو نو 50 پکسلز په دې باندې کم دی زه به 80 کړم ټیک شوه نو دا لوګو راغله دغه شانتې او مینیو راله بل دغه کې بیا په دې باندې کلرز اپلای کړو ټیک شوه او لږ سټایلینګ به وله نور وکړو